شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخون کې او مهربان دی. ګرانو مینوالو، ګرانو کتونکو، ګرانو اوریدونکو، زما مشرانو، زما امزولو، زما خویندو، زما میندو، سپینګیرو پښتنو ګلالو بچو، نن دا پیغام ضروری مې ګڼل چې زه تاسو ټولو پښتنو ته خپل دا پیغام درکم، ځکه چې زما یقین دی زما رونه، زما کشران، زما قام په هغه دوو ټکو پوه نه شو چې زما څه بیان ما ورکول غوښتل او ما څه ویل غوښتل. او ضروری خبره ده چې دلته زه فخر په دې کوم چې زه د دنیا مخالفین لرم، زه د خپل نظریې د دنیا مخالفین لرم، او هغه مخالفینو ته موقع ملو شو د دې وخت نه غلطې فائدې لی. ګرانو وروڼو، واقع په پېښور کې شوې ده، او پېښور کې په عدالت کې دننه یو الک را لګېدلی دی، بل سړی یې وجلی دی، تمانچې باندې ډزې کړي دي، هغه یې وجلی دی. ګورو دا اورو دا چې دغه سړی چې کومې وجلی دی د توهین رسالت کړی دی. نعوذ بالله، توبه خدای توبه، موږ د دې خبرې نه سوچ کولی شو او نه مزغو ته دا خبره راځي. اوس زه د دې نه د دغه سړی ما نه څه خبره کړې ده، نه مې د دغه سړی څه دفاع کړې ده، نه ما د هغه باره کې یو لفظ استعمال کړی دی. خو زه یو خبره کول غواړم چې په عدالت کې دا کیس د دوو کالو نه چلی. زما ریاست، دا ټوله میډیا او دا ټول خلک، دا دوه کاله چرته وو چې دوو کالو نه کیس چلی او د کیس فیصله اوسه پورې نه ده شوې. دویم، دا څنګه ججان دي؟ دا څنګه د جوډیشل قانون دی چې تاسو د توهین رسالت کیس په دوو کالو کې فیصله کولی نه شئ؟ باید دا کیس د پدې ځای ونه درېږي. دیکھیں انوالف چې څونه عدالتی دي، د هغې خلاف کاروائی پکار ده، جی آئی ٹی پکار ده، جی آئی ٹی چې توهین رسالت کیږي، اسلامی جمہوری پاکستان دننه توهین رسالت کیږي، او دوو کالو کې ججان د هغې باره کې فیصله نشي کولی. ولې؟ دا ججان مسلمانان نه دي؟ دا ججان خپل رسول سره مینه محبت نه ساتي؟ کنا قانون کې څه کمی پیښې دي؟ ځنګل چم قانون دی کنه؟ ځنګل قانون هم داسې نه دی. ازمری چې اوږی شي نو ښکار پسې وځي، ازمری چې اوږی نی نو تاسو به چرته دا نه لیدلی چې ازمری دې اوتی او یو ځناور دې وجلی او پریخی دی او تلی دی نه، دی به ناستی، دی به څلور ورځې ناستی، پنځه ورځې ناستی، خو چې کله دې اوږی شي نو دی به وځي او دی به ښکار وکړي. دا خو د ځنګل د قانون هم بدتر قانون شو. عدالت ناست، قاضی ناست، عدلیه ناست، او یو سړی راپاسی او بل سړی اولی، فیصله به څوک کوي؟ د فیصلې اختیار چا سره دی؟ زه چا چې توهین رسالت کړی دی، زه د هغه هیڅ قسمه نه صفایي کوم او نه کول غواړم او نه کول شم. زه پیدایشي مسلمان یم، او زما دا کلمه ده چې لا اله الا الله و محمد رسول الله، یو خدای منم او یو رسول منم. خو زما د اسلام مخ ولې بد کیږي؟ او پښتنو، تاسو سوچو کې آیا زما رسول حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم به یو سړی له خوب کې راځي او خوب کې باغله تمانچه ورکوي چې والد دا تمانچه مړې وکړه؟ تاسو په اوږد خوب ده، تاسو چې خبرېږئ خبرېږئ او پوهېږئ پوهېږئ، نو سار به ماښام شوي بیا به ګوتې مروړې.
چې ولی خان بابا درته پرون کېناست چې دا ګوره جهاد نه دی دا فساد دی نو ولی خان بابا هم هندو تاسو وګرځو نن کو زدا خبر کوم چې په عدالت کې دنه نه یو سړی مړی څنګه کولی شي نو ما نه خلق د اسلام سرٹیفیکیټ یلی نو ما ته په دې دنیا کې یو شخص اوخای چې هغه زما دازی مواری یلی چې زبا جهنم تزم کو زبا جنت تزم ما ته دې دنیا کې داسې یو کس اوخای چې هغه به مال د اسلام سرٹیفیکیټ را کوي نرونو دا د خدای او د انسان ترمنځ ده تاسو د بل سړی جایزه څنګه دونه په اسانه اخیستی شي زه ننم ویم چې دا ذمواري د دغې ججانو ده زموږ احساساتو زما د قام احساساتو سره ولې لوبې کیږي دو کالو کې دننه دننه ته د توهین رسالت فیصله نشي کولی ته دغلته ناست ته ته تنخواه سلالې ته دې له موقع ورکړې چې خلک در پاسي او دا لوبه دې وکړي او بیا غلط پسې کو غلط کیږي نو زه هغې ته ټیک نشم ویل دا یو غلط کار دی په یو قانوني ریاست کې چې کوم اسلامي ریاست ته سزا ورکول د قاضي ذمواري ده د فرد واحد نه ده کم عالم را پاسې دو په دې دوو کالو کې دا سړی واجب القتل وګرځو کم عالم دې وخت پورې را پاسې دلې دې او دې عمل ته ټیک وې اچھا ته یو کس وی وی سپی در نه غوږ یوړو نو هغه خپل غوږ ته نه کتلو سپی پسې منډې شروع کړې رابے دار شے زان پوئے کے پا مسلمانانوں کے دے اسلام ہو دے کپر جنگ نشتا ننم زویم چدا کم جی ایٹی جوڑی کی پکار دے جی ایٹی دے جوڑا چو دارے دا ججانو نوالا تر دا دے عمل پورے تحقیق ہو کی آیا دا الگ پخپل را گلے دے کنن دا الگ چارا لے گلے دے آیا دا یو عام کیس دے کنن دا جوڑ شوے دے او انکوائری د دې الګ خلاف هم پکار ده ځکه چې ما اورېدلې دي چې دلته تمانچه پولیس والا ورکړې ده دغه غلطه دا غي پولیس والا او خلاف انکوائری پکار ده او بیا دا توهین رسالت نه ده چې ته دروغ وې چې ما ته پیغمبر علیه السلام نعوذ بالله تمانچه را کړې ده زه دې خبرو کې نه پروزم خو ځانونه بیدار کې زه په خپله خبره اوس هم ولاړ یم ما چې کومه خبره کړې ده آئین او قانون سره تړلې خبره ده قاضي ذمه وار دی سزا ورکولو لپاره فرد واحد نه اختیار اغشتی شي او نه قانون خپل لاس کې اغشتی شي فرد واحد کو قانون په لاس کې الی دی بیا مجرم دی لہذا مازغه کولو کې زما په بیان ځان پوهه کې او دا فالتو فتوی جیبونو کې مگر زوی زما د آخرت خدای ته پته ده او هغه سره علم شته تاسو سره علم نشته نه تاسو دا سرٹیفیکیټ چاله ورکولی شئ تاسو په 2002 کې دا خلک دوکه کړل تاسو هغې نه مخکې وروستو دا ټول خلک دوکه کړي دي خو تاسو د اسلام نوم استعمالوئ په غلطه طریقه استعمالوئ او تاسو به هم د خلکو ته یو ورځ ښکاره کېږئ څرګندېږئ به زه بطور د یو مؤمن مسلمان د خپل پیغمبر د امتی زما دین د مینې او د محبت دین دی زما دین د سولې دین دی زمن د مذهب تصویر په دنیا کې په دې لارو خنځي آیا په یو ملک کې چې مسلمان په کم شکل کې پراته دي هلته مسلمان سره یو داسې ظلم کیږي تاسو هغه خبره ومنئ لہذا د دې خبرو نه روزه او ما سره سنگ په سنگ ودرېږي او د دې ریاست نه دا ډیمانډ وکړي
چې د ججانو نه والا تر د پولیس والاو پورې او هر هغه سړی چې په دې عمل کې انوالف دی د هغې خلاف د مکمل انکوایری وشي او دا سنجیده خبره ده دا وړه خبره نه ده هغې ته د هغسې سزا میله وشي زه مشکور یم د ټولو وروڼو د ټولو مشرانو د ټولو خویندو امید لرم چې زما سوچ زما نظریه زما بیانیه تاسو ته ملو شوي اوس کو د چا خوښه او یا د چا نی خوښه هغې غم زما نه دی خدا زما نظریه ده بطور د یو مؤمن مسلمان بطور د پیغمبر د امتی او بطور د باچا خان بابا د اسپایی زه مشکور یم د ټولو وروڼو مشکور یم د هغې ټولو چې چا په ما تنقیدونه وکړل او مالم دا موقع راکړه ستاسو د تنقید په وجه چې زه د خپل خبره نورم وضاحت سره وکم مننه کوم او همدغسې تمه کوم چې انشاءالله د سوشل میډیا دور دی تنقیدونه کوي ستاسو په تنقیدونو به انشاءالله ستاسو هم اصلاح کیږي زمونږ به هم اصلاح کیږي ډیره مهرباني یو جهان مننه والسلام.